سلامونه او درنښت خدای دې وکړي چې جوړ او روغ بایاست. نننۍ ویډیو مو دوستانو د پرایس اکشن په باره کې د پرایس اکشن د ټیکنیکل انالیسیس یو مهم بخش دی چې په دې کې تاسو ته دوستانو ټرند در پیژندل کیږي. ټرند دوستانو په درې قسمه سره دی: اپ ټرند، ډاون ټرند او یو سایډ ویز راځي. دوستانو اپ ټرند یعنی لوړ حرکت، لاندې حرکت دی. ډاون ټرند او سایډ ویز یعنی مابینځ حرکت، یعنی نه مارکیټ لوړ ځي او نه هم مارکیټ لاندې ځي. پرایس اکشن دوستانو یو مهم موضوع ده په ټریډینګ کې. یعنی که چیرې تاسو نوي یاست، بیګنر یاست، تاسو غواړئ ټریډینګ شروع کړئ او یا هم تاسو په اډوانس لیول کې یاست، کولی شئ همدې ویډیو څخه په ډېره ښه توګه سره استفاده وکړئ. دوستان تاسو پوهېږئ چې زه په ډېر زحمت سره تاسو ته دا ویډیو ویډه کوم چې دا ویډیو تاسو ته په یو پیډ کورس کې یعنې د پیسو په بدل کې درکول کېږي. که چیرې تاسو غواړئ دا هر څه زده کړئ نو تاسو باید پیسې ورکړئ، تاسو باید د دې کورس خو دا هر څه زه تاسو ته فري درکوم دوستانو. یعنی بالکل په مفت شکل سره په فري توګه سره تاسو کولی شئ زما د چینل څخه مکمل ټریډینګ په مکمله توګه سره زده کړئ. نو دا ضروري ده دوستانو چې تاسو چینل سبسکرایب کړئ تر څو زما هره نوې ویډیو تر تاسو پورې در ورسیږي او شیر کړئ د هغو کسانو سره دوستانو، کوم کسان چې غواړي په ټریډینګ کې خپل مسلک جوړ کړي، کوم کسان چې غواړي ټریډینګ زده کړي په اسانه توګه سره زده کړي دوستانو، نو کولی شئ د همدې چینل څخه په ښه توګه استفاده وکړئ. راځو دوستانو و چارټ ته. رالو دوستانو و چارټ ته. په چارټ کې تاسو وینئ د پرایس اکشن په بخش کې د ټرند دوستانو لومړی به اپ ټرند وپېژنو، دویم ډاون ټرند دی او سایډ ویز دی. درې قسمه حرکتونه راځي دوستانو. کله چې تاسو چارټ ته داخل شئ په چارټ کې تاسو درې قسمه حرکت وینئ، یا به مارکیټ لوړ روان وي دوستانو، یا به لاندې روان وي او یا به هم دوستانو سایډ ویز وي، یعنی نه به لوړ ځي نه به لاندې، په یو مابینځ کې به حرکت کوي، نه به حرکت و لوړ طرف ته وي نه به حرکت لاندې طرف ته وي، چې هغه حالت ته سایډ ویز وایي. اپ ټرند یعنی لوړ حرکت، اپ لوړ ته وایي، ټرند دوستانو و ټرند ته ویل کېږي. دلته تاسو وینئ دوستانو چې دلته لوړ تللی دی، بیا لږ لاندې راغلی دی، بیا لوړ، بیا لاندې، لوړ لاندې، په دې شکل سره دوستانو د حرکت کړی دی. دا یو شی په یاد ولرئ دوستانو چې مارکیټ هیڅکله سیده حرکت نه کوي، یعنی په داسې شکل سره که زه تاسو ته یو لاین رسم کړم لکه دلته چې تاسو دا لاین وینئ دوستانو، دا د ټرند دپاره چې ما ټرند دلته د علامه جوړ کړی، په داسې شکل سره هیڅکله مارکیټ حرکت نه کوي دوستانو. مارکیټ په داسې شکل سره حرکت کوي چې هم دلته بایر دی هم سیلر دی، یعنی دلته نشي کېدلی چې یوازې بایر یا سیلر دی نه، یوازې رانیونکي خرڅونکي دی نه، مارکیټ کې به دواړه وي دوستانو. که چیرې بایر وي هلته به سیلر وي، که سیلر وي بایر وي. ځکه چیرې دوستانو یو څوک یو شی رانیسي نو یو څوک به خرڅوي، که یو څوک خرڅوي یو څوک به رانیسي دوستانو. داسې نشي کېدلی چې یو څوک یو شی خرڅوي او یو څوک دې رانیسي نه، نو بیا خرڅ پر چا کې دوستانو. نو په همدې شکل په دې بازار کې هم بایر او سیلر دواړه راځي، په همدې شکل سره مارکیټ حرکت کوي، یعنی حرکت لوړ ته بیا لږ لاندې، حرکت لوړ لاندې، لوړ لاندې. دلته ګوره بایر وه بیا سیلر راځي، بیا بایر وه بیا سیلر، په دې شکل سره مارکیټ حرکت کوي چې دا دې ته موږ یو اپ ټرند وایو. اوس دې ته موږ دوستانو ولې یو اپ ټرند وایو؟ نو په دې شکل سره زه به لومړی دا ایرو ته واړوم دوستانو چې تاسو ته لږ اساني شي. دلته تاسو وینئ دوستانو دا سٹارټ دی، په دې ځای کې د حرکت یا د ټرند سٹارټ شوی دی. د هغه وروسته دلته لومړی های جوړ شوی دی. های لوړ ته ویل کېږي، انګلیسي لغات دی دوستانو، های یعنې لوړ. او لاندې وګورئ دوستانو لو، لو معنا لاندې. دلته های جوړ شوی دی او لو جوړ شوی دی. په دې ځای قیمت دا د قیمت های دی او دا لو ده. د هغه وروسته دوستانو بیا حرکت لوړ طرف ته شوی دی، دلته جوړ شوی دی هایر های. هایر های څه معنا دوستانو؟ یعنې د لوړ څخه لوړ. او لاندې وګورئ دوستانو هایر لو، های لو ته هایر لو ویل کېږي. په دې خاطر دې ته هایر لو وایي دوستانو، ځکه چې دا د دې لو څخه لوړ دي دوستانو. دلته دا لو تاسو وینئ، دا لاندې لو، دا کوم لوړ لو جوړه شوې دوستانو، دا دې څخه های جوړه شوې ده، ځکه دې ته وایي هایر لو. او د هغه وروسته تاسو بیا حرکت وینئ دوستانو، بیا هایر های جوړ شوی دی. دې ته ولې هایر های وایي دوستانو؟ ځکه چې دا د دې لومړني های څخه لوړ جوړ شوی دی، په دې خاطر دې ته هایر های ویل کېږي. او لاندې بیا وینئ هایر لو. هایر لو دوستانو دا د دې لاندني لو څخه دوستانو، دا لاندې لو چې تاسو وینئ د دې څخه های جوړ شوی ده، دې ته ځکه هایر لو ویل کېږي. په همدې شکل سره دوستانو دا هر څه جوړ شوي دي چې هایر لو، هایر های، هایر لو، یعنی دا یو لو د بل لو څخه لوړ جوړ شوی. که چیرې دا حرکت دوستانو راځي د دې څخه لاندې جوړیږي، یعنی دا حرکت دلته راځي، بیا موږ دې ته یو هایر لو نسو ویلی، ځکه مارکیټ خپل حرکت ته تغییر ورکوي. یعنی لومړی خو حرکت په لوړ لوړ روان، خو اوس مارکیټ بیرته لاندې راغلی، نو بیا دې ته موږ یو اپ ټرند نسو ویلی دوستانو. دا تر هغه وخته پورې اپ ټرند دوستانو کله چې دی په دې شکل سره حرکت کوي، په کوم شکل چې هایر های او هایر لو جوړوي، دې ته موږ یو اپ ټرند وایو. یعنې یو اپ ټرند موږ په دې سره پیژندلی شو دوستانو، کله چې دی هایر های او هایر لو جوړوي، د دې څخه یو اپ ټرند جوړېږي. که چیرې دا لو یا دا لو دلته لاندې جوړېږي د دې لو څخه، یعنې د دې لو څخه که چیرې دا لاندې جوړېږي بیا حرکت تغییر کوي دوستانو، بیا دا یو اپ ټرند نه دی دوستانو. اپ ټرند هغه وخت دی چې هایر های او هایر لو جوړېږي.
د هغه وروسته دوستانو راځو دوهم ډاون ټرند ته راځو. ډاون ټرند دوستانو یعنې لاندې حرکت. کله چې مارکیټ په لاندې روان وي دوستانو دې ته یو ډاون ټرند وایي. دلته تاسو وینئ دوستانو های جوړ شوی دی او بیا لو جوړه شوې ده. د هغه وروسته بیا هایر لو جوړ شوی دی، یعنې دا های د دې های لو ده، یعنې دا کوم های چې تاسو لوړ وینئ دوستانو دا د دې څخه لوی لاندې جوړ شوی دی. که چیرې دا د دې څخه پورته جوړ شي بیا دا یو ډاون ټرند نه جوړېږي دوستانو. دلته بیا حرکت بیرته لوړ تللی دی، نو په دې خاطر دا یو ډاون ټرند دوستانو چې دلته هایر لو جوړه شوې. د هغه وروسته دلته لو او د دې لو وروسته لوور لو جوړه شوې دوستانو، یعنې د دې لو څخه بله لو جوړه شوې ده. یعنې دا حرکت تاسو وینئ دوستانو دلته چې دی په کوم ځای کې دا لوور لو چې جوړه کړې دا د دې څخه هم ښکته جوړه شوې ده، د دې څخه پورته نه ده جوړه شوې. که چېرې د دې څخه پورته جوړېږي بیا حرکت بیرته تغییر کوي. نو په دې شکل سره چې دی هایر لو هایر لوور لو او هایر لو جوړي، په دې شکل سره دا یو ډاون ټرند جوړېږي د دې څخه دوستانو. او تاسو وینئ دلته سایډ وی حرکت په هغه وخت کې راځي دوستانو کله چې نه مارکیټ لوړ ځي او نه هم لاندې ځي، یعنې په یوه ځای حرکت کې دلته جوړیږي ایکول های دوستانو. دلته خو لومړی ټرند اپ، خو دلته وروسته داسې یو حرکت راځي دوستانو، یعنې دلته خو های و دلته بل لو نه جوړي ایکول لو جوړي، یعنې دا لو د دې لو سره یو شی سول دوستانو. دلته تاسو دا حرکت وینئ دا د دې څخه یو شی سول، نو دې خاطر دې ته ایکول لو وایي، نه د دې څخه پورته ده نه کښته ده، نو دې ته ایکول یعنې مساوي ایکول لو دې ته ویل کېږي او دې ته ویل کېږي ایکول های، ځکه چې دا های د دې های سره یو شی سو نو دې ته ایکول های وایي. په همدې شکل سره تاسو د حرکت وینئ چې دا هم ایکول های دی، یعنې دا های د دې های سره یو شی دی. په لاندې توګه سره تاسو وینئ چې ایکول لوز جوړېږي چې دا لو د دې لو سره یو شی دی، دا لو د دې لو سره یو شی دی. په دې شکل سره دې ته موږ ایکول های ویل کېږي دا لوړ ځایو ته، او لاندې ته ایکول لو جوړي، یعنې مارکیټ نه لوړ حرکت کوي نه لاندې، په یوه زون کې په یوه ساحه کې حرکت کوي دوستانو مارکیټ، یعنې دې ته سایډ ویز ویل کېږي. دوستانو د دې مکمل مثال به زه په لایو چارټ کې هم در کومه، دا تاسو په نظر کې ونیسئ دوستانو. کله چې تاسو غواړئ یو ټرند وپېژنئ نو دا شیان باید تاسو په یاد چې یو اپ ټرند په دا هایر لو سره پېژندل کېږي، ډاون ټرند پېژندل کېږي په هایر لو او لوور لو سره، او سایډ ویز ټرند پېژندل کېږي دوستانو په ایکول های او ایکول لو سره. یعنې که چیرې تاسو دې شکل ته وګورئ دا داسې یو ایکول های ایکول لو جوړي، او که دې تاسو وګورئ هایر های هایر لوز جوړي، او دلته هم که تاسو ورته وګورئ دوستانو دا په دې شکل سره هایر لو او لوور لو جوړي، نو ځکه دا یو ډاون ټرند دی. راځو دوستانو اوس لایو چارټ. ښه دلته تاسو دوستانو د بیټکوین چارټ وینئ. په دې ځای کې به زه اگزامپل درکړم دوستانو. دلته لومړی تاسو وینئ دوستانو د حرکت چې راغلی دی په دې ځای کې یو لو جوړه شوې ده، بیا لوړ حرکت شوی دوستانو، دلته یو های جوړ شوی دی، بیرته که لاندې راسي دوستانو دلته وګورئ په دې ځای کې ایکول های دی، یعنې دا ایکول لو ده وبخښئ دوستانو، یعنې دا لو د همدې لو سره یو شی ده، دې ته موږ ایکول لو وایو. لوړ که وګورئ دوستانو بیرته ایکول های جوړ شوی دوستانو، یعنې دا های د دې های سره یو شی دی، دې ته موږ ایکول های وایو. دلته موږ ویلی سو چې بازار په سایډ ویز کې دی، یعنې نه اپ ټرند دی نه ډاون ټرند دی، بازار بالکل په یوه زون کې حرکت کوي. بیا لاندې تاسو متوجه سئ دلته دوستانو دلته بیرته یو لو جوړ، دلته موږ ایکول لو ویل کېږي دوستانو. که څه هم دا حرکت لږ کښته دی خو ډېر کښته نه دی چې په دې سره موږ ویل سو چې یو ټرند شروع شوی دی. بیا که موږ متوجه سو حرکت لوړ تللی دی، بیرته بل ایکول های جوړ کړی دی په همدې شکل سره. د هغه وروسته تاسو وینئ دوستانو دلته یو بل ایکول لو جوړه شوې ده. که څه هم لږ پورته وکښتئ مشکل نشته، خو بیا هم دا یو سایډ ویز دوستانو، یعنې حرکت په سایډ ویز. بیرته که متوجه سئ لوړ په همدې شکل سره دې ته موږ وایو یو سایډ ویز ټرند، یعنې په دې شکل سره مارکیټ په یو زون کې حرکت کوي، نه لوړ ځي نه لاندې ځي. د هغه وروسته دوستانو تاسو وینئ چې بیا ټرند چینج شوی دی، یعنې لاندې راغلی دی. دلته بیا ویلی سو چې اوس ټرند چینج سو. اوس د دې ځای څخه دې حرکت ته متوجه سئ تاسو دوستانو، دا یو اپ ټرند دی، دا په دې شکل سره اپ ټرند دی. دلته تاسو وینئ دا یو لو ده، د هغه وروسته یو های جوړ شوی دی، د هغه وروسته دوستانو دلته لوور لو جوړه شوې ده. دلته تاسو وینئ دا لوور لو ځکه ده چې د دې لو څخه لوړه ده دوستانو، په دې خاطر دې ته لوور لو وایي. د هغه وروسته که تاسو لوړ ولاړ سئ دلته یو لوور های جوړ شوی دی، یعنې دا د دې های څخه لوړ های جوړ شوی دی. دلته بیا لوور لو جوړه شوې ده دوستانو، بیا لوور های جوړ شوی دی، بیا لوور لو جوړه شوې ده، لوور های جوړ شوی دی. په دې شکل سره دوستانو دې ته موږ یو اپ ټرند ویل کېږي چې هایر های هایر لو جوړېږي، دا یو اپ ټرند سو. او دلته که اوس متوجه سئ دوستانو چې دا ټرند په دې ځای کې ډاون ټرند دی، دا څنګه چینج شوی دوستانو. دلته که لومړی متوجه سئ دا یو های دی، دا به زه بل کلر کړم دوستانو چې تر هغو تاسو ته روښانه سي. دا به زه کړمه په بلو کلر کې. دلته لاندې راځي دوستانو یو لو جوړوي، دا یو های دی دوستانو، دا یو لو ده. د هغه وروسته دلته دوستانو هایر لو جوړېږي،
د هغه وروسته دوستانو دلته وینئ لوور لو جوړیږي ځکه د دې لو څخه کښته ده لوور لو سوله. بیا دوستانو هایر لو جوړیږي ځکه د دې های څخه کښته ده. بیا دوستانو لوور لو جوړیږي ځکه د دې لو څخه کښته جوړیږي. بیا دلته جوړیږي هایر لو ځکه د دې های څخه کښته جوړیږي. په دې شکل سره جوړیږي لوور لو، لوور های، لوور لو او لوور های. او دا لوور های نه دي دوستانو، البته ویل سو دلته بیرته ټرینډ چینج شوی دی. لوور لو جوړ شوی دی دوستانو، خو لوور های دوستانو دلته بریک شوی دی. دا چې دلته بیا بریک اف سټرکچر راځي چې اوس دوستانو هغه بله موضوع ده، او انشاءالله په بل وخت کې بیا دغه کوو چې څنګه ټرینډ چې دی مطلب خپل حرکت په څه وخت کې چینجي، یعنې تر څه وخته پورې موږ ویلی سو چې دلته ټرینډ چینج سو چې هغه ته چینج اف کرکټر او بریک اف سټرکچر وایي چې هغه جلا موضوع ده. دلته یوازې موږ توس او ټرینډ پېژنو دوستانو. موږ دلته وپېژنو درې قسمه ټرینډونه، سایډ وی، اپ ټرینډ او ډاون ټرینډ. اوس نو دوستانو زه به دا ټوله ډیلیټ کړمه. اوس دوستانو دلته راځو، موږ به دا هم وپېژنو که چیرې موږ ټریډ اخلو نو په کم ځای کې ټریډ بهتره. اوس ډېر انسانان یې دوستانو دلته په سایډ وی کې هم ټریډ کوي ځکه د هغوی سټریټیجي د سایډ ویز مطابق ده، یعنې په دې شکل سره ټریډ کوي چې دلته لاندې یو سپورټ لاین رسموي، مطلب دلته په دې ځای کې یو سپورټ لاین رسموي، داسې یو سپورټ لاین رسموي دوستانو، او لوړ دلته یو رزسټنس لاین رسموي دوستانو په دې شکل سره. نو د دې سټریټیجي دا وي دوستانو کله چې لاندې دلته راځي دې سپورټ ته په دې ځای کې دی د بای ټریډ اخلي، در دې ځای پورې خپل ټارګیټ ږدي او در دې ځای پورې خپل ټریډ کلوزوي. وروسته د دې ځای څخه شارټ راځي، در دې ځای پورې کله چې دی سپورټ ته رارسېږي بیا خپل ټریډ کلوزوي. په همدې شکل سره دوی ټریډ اخلي دوستانو. خو دا دوی ځان ته یو سټریټیجي جوړه کړې چې د هغه سټریټیجي مطابق دوی په سایډ وی کې ټریډ اخلي. خو ځینې انسانان نه بلکې ډېر انسانان بیا داسې دوستانو چې هغه بالکل په سایډ وی مارکیټ کې ټریډ نه اخلي ځکه هغوی ته دا معلومیږي چې دلته حرکت کلیره نه دی، نو یعنې هر وخت کولی شي چې مارکیټ د دې ځای څخه یا پورته ولاړ شي یا کښته ولاړ شي، نو ځکه په دې ځای کې دوی ټریډ نه اخلي دوستانو په سایډ ویز کې. او په اپ ټرینډ کې دوستانو ډېر کسان څنګه ټریډ اخلي دوستانو؟ په اپ ټرینډ کې په داسې شکل سره ټریډ اخلي دوستانو کله چې دلته هایر های جوړ شي بیا لو جوړ شي، په دې لو کې دوی ټریډ اخلي ځکه دوی پوهېږي چې مارکیټ په یو اپ ټرینډ کې دی، نو بیرته مارکیټ همدا حرکت ته ادامه ورکړي او لوړ ځي، نو په دې لو کې دوی خپل ټریډ اخلي او ځي دوستانو تر 1:1:2:3 خپل سټریټیجي مطابق ټریډ اخلي. دغه رقم دوستانو ځینې ټریډران چې ناوخته راځي مارکیټ ته ګوري چې اپ ټرینډ شروع دی دلته په دې لو کې یعنې په دا دوهمه لو کې دی ټریډ اخلي، ځینې انسانان په درېیمه لو کې. بس فرق کې دوستانو هر وخت چې خپل سټریټیجي مطابق انسانان راځي په دې شکل سره دی په اپ ټرینډ کې ټریډ کوي، او په ډاون ټرینډ کې بیا په دې شکل سره ځینې انسانان ټریډ کوي دوستانو چې ګوري چې یو ډاون ټرینډ شروع دی یعنې لوور لو هایر لو دي دوستانو، نو په دې هایر لو کې دی ټریډ اخلي. په هایر لو کې دوستانو دلته یو شارټ ټریډ اخلي او لاندې خپل ټارګیټ ږدي. په همدا شکل سره ځینې انسانان چې ناوخته مارکیټ ته داخلیږي نو هغه په دوهمه لو کې په دوهم های کې، البته دلته خو په های کې ټریډ اخیستل کېږي دوستانو ځکه مارکیټ ډاون روان وي، نو په دوهم های کې ځینې په درېیم های کې دوستانو دلته خپل ټریډ ږدي او لاندې شورټ ټریډ اخلي. نو په دې شکل سره ډېر انسانان په اپ ټرینډ او ډاون ټرینډ کې ټریډ اخلي، خو ځینې انسانان په سایډ ویز کې هم ټریډ اخلي. نو تاسو کولی شئ خپل سټریټیجي جوړه کړئ دوستانو. که چېرې تاسو غواړئ په اپ ټرینډ کې ټریډ وکړئ د هغه مطابق سټریټیجي ځان ته جوړه کړئ. که تاسو غواړئ په ډاون ټرینډ کې ټریډ واخلئ نو کولی شئ په هغه شکل سره یو سټریټیجي ځان ته جوړه کړئ، او د سایډ ویز لپاره تاسو کولی شئ چې یو جلا سټریټیجي د ځان لپاره وټاکئ. دوستانو دا و زموږ د ټرینډ ویډیو. په دې کې چې ویډیو مو خوښه شوې وي په دې ویډیو کې تاسو ته مکمل د پرایس اکشن په ټرینډ په باره کې چې کومه معلومات او مکمل ما سره شیر کړل دوستانو، په همدې شکل سره تاسو د هر څه ټرینډ پیژندلی شئ. البته دوستانو دا یوازې د کریپټو مارکیټ دپاره نه دي، دا په هر مارکیټ کار کوي دوستانو. که چېرې تاسو سټاک کوئ که فورکس کوئ، البته د ټریډینګ په نامه چې هر مارکیټ تاسو لرئ دوستانو چې تاسو غواړئ ټریډ وکړئ همدا پرایس اکشن د ټول دپاره سیم دی دوستانو. نو تاسو په هر مارکیټ کولی شئ د همدې څخه استفاده وکړئ. زموږ د پرایس اکشن ویډیو دوستانو په همدې ځای پای ته رسېږي دوستانو. زموږ د پرایس اکشن بلې ویډیو هم شته، که چیرې غواړئ چې زموږ د پرایس اکشن او همدارنګه زموږ د ټریډینګ په اړه مهمې ویډیو وي، اډوانس لیول ویډیو وګورئ دوستانو، نو چینل ضرور سره سبسکرایب کړئ، فالو یې کړئ دوستانو او د سره شیر یې کړئ. مننه کوم دوستانو، ښه وخت ولرئ، ښې چارې.